السلام علیکم د همدر ټي وي له اړخه ټولو مینهوالو ته سلامونه. کینټین ته روان وم خوراکي له, خو په لاره کې مې یو ناشنا سین ولیدو او هغه ما ویل چې تاسو سره شریک کړم. ډېر مزیدار سین دی, تاسو به ګورئ انشاءالله خوندونه ترېنه واخلئ. معرفي کوم در سره یوه فیملی او د هغې مور او پلار او ماشومان چې هغې فوټوګرافي کوي په دا ټایم باندې تاسو سره دا کیمرې په سترګه چې تاسو ته کوم ښکاري. دوه ماشومان دي, د یو نوم سیاباو دی, د بل نوم تاباو دی. ښي طرف ته چې کوم ماشوم ناست دی, د هغه نوم سیاباو دی, دا خوراک چې ولی ورکوي. دا بل چې دی دا تاباو دی, او دوی ورته دا بلبلې هم کوي. دغه راته هم خیمه چې دوی په کوم انداز باندې تصویران وباسي. شاته د بیکګراوند هم تاسو ته ښکاري. دوی سره به هم خبرې اترې کوو, د دې مور پلار سره به هم خبرې اترې کوو چې دوی نن فوټوګرافۍ له راغلي دي او فوټوګرافي ورله کوي. تمن تودالا تودالا ایسوې دا دا یو کال ماشومان دي, او کوم ته چې په انګریزي کې ټوینز ویلی شي یا جوړه ماشومان دي مطلب. نو تاسو کتی شئ ډېر ښایسته سپینې کپڑې ورته اچولی دي او فوټوګرافي کوي. کیمرا په بیک باندې ګورم او ګورم چې تاسو سره شریک کمه دا بلبلو والا کس دی. په دې انداز چې په تصویرانو کې بلبلې راشي, دا یې پلار دی او دا کیمرامین صاحب دی. دې تصویرانو باسي دا نیا دا نیا ورته چې کوم دی. نو دا نخری پخری کوي چې د ماشومانو تصویران ښایسته راشي. دا د دې سامان چې کوم دی راوړی دی, او دغه زما بایک دی. نو کتونکو کوم به چې دی د سره معرفي کمه ماشومانو. مور دا زه د دینه سوته پوسونه کومه, او بیا غته پوسونه تاسو ته ترانسلیټ کومه هم چې تامن دا چو شنګ ریچی شماشه ها 2019 لکه لیو یو د شپږمې میاشتې په 2019 شپږمه میاشته باندې دا ماشومان شوي دي او برغ ماشومان دي. تام سیخوان شما دونسی شویگو مین باو دا وی چې دی فروټ ډیر زیات خوخی او چپس ډیر زیات خوخی. تام شمشه ها د شهرنګه کولا دا وی چې دا پیدا شوی دی نو دی جړلې دی بیا نه جړې. پاپا سی خوان خوشا نی نی می سی خوان نایګا شا سیا پاو پرا دا پاو دو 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 سی خوان نی نی سیانگ ایگا نان آئی زما خوشا چکش گو دا بو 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 سیانگ بو سیانگ بو سیانگ شیشی شیشی نی شیشی نی شیشی پاپا دا مونږ سره د دې ماشومانو پلار دی. دې سره هم خبرې اترې کو نی جنتیا نی خان خان کای شین دا چې څه خان کای شین دا د لږه نیو
هیچ وار دا دی وی چې زه ډیر زیات خوشاله ما ماته خدای پاک چې کم دینو دوا دغه را کړی دی ماشومان را کړی دی او نن دی لزه تصویرانو باسم نو ډیر زیات خوشاله ما تما نګه نیسی خوان شما هاوکان دی ایفو چون تما هاشو白色的或者是黄色的，像红色的，红鲜艳一点颜色的，嗯，裙子这种东西。哈，那位其实你的水卡皮娃就嘛，黑色黑色，哦，你说的路边公园晚上的时候，你去洗碗跟他们。对，就是晚上是吧？晚上就是带他们出去玩啊什么的，然后穿着各种各样的衣服。对对对对，那位其实嘛，说的你说的在路边公园，我理解，他们谢谢朋友，谢谢，拜拜。